straight straight معنی ده سیده یا مستقیم. په جمله کې داسې استعمالو the road is straight the road is straight معنی ده سړک سیده ده یا سړک مستقیم ده. the straight opposite یا مخالف لغت ده crooked crooked معنی ده کوږ. په جمله کې داسې استعمالو don't draw a crooked line don't draw a crooked line معنی ده کږه کرښه مه رسم کوه. cautious cautious معنی ده محتاط یا احتیاط کوونکی. په جمله کې داسې استعمالو he is cautious while driving he is cautious while driving معنی ده هغه د موټر چلولو پر وخت محتاط وي یعنی هغه د موټر چلولو په وخت کې ډیر احتیاط کوي. د cautious opposite یا مخالف لغت ده reckless reckless معنی ده بې احتیاطه بې پروا. په جمله کې داسې استعمالو reckless driving is dangerous reckless driving is dangerous معنی ده بې احتیاطه موټر چلول خطرناک وي یا بې پروا موټر چلول خطرناک وي. concise concise معنی ده لنډ او روښانه. په جمله کې داسې استعمالو he gives a concise report he gives a concise report معنی ده هغه لنډ او روښانه راپور ورکوي. د concise opposite یا مخالف لغت ده wordy wordy معنی ده اوږد بیان یعنی چې ډېرې کلمې پکې وي. په جمله کې داسې استعمالو his explanation was wordy his explanation was wordy معنی ده د هغه تشریح ډیره اوږده وه یعنی د هغه تشریح له ډیرو خبرو او له ډیرو جملو نه ډکه وه. new new معنی ده نوی. په جمله کې داسې استعمالو I bought a new phone I bought a new phone معنی ده ما نوی موبایل واخیست یا ما نوی تلیفون واخیست. د new opposite یا مخالف لغت ده old old معنی ده زوړ. په جمله کې داسې استعمالو he repaired his old bike he repaired his old bike معنی ده هغه خپل زوړ بایسکل ترمیم کړ یا هغه خپل زوړ بایسکل جوړ کړ. happy happy معنی ده خوشاله. په جمله کې داسې استعمالو she feels happy today she feels happy today معنی ده هغه نن خوشاله ده. د happy opposite یا مخالف لغت ده sad sad معنی ده خفه یا پریشانه. په جمله کې داسې استعمالو he was sad yesterday he was sad yesterday معنی ده هغه پرون خفه و یا پرون هغه خفه و. soft soft معنی ده نرم یا پوست. په جمله کې داسې استعمالو this pillow is soft this pillow is soft معنی ده دا بالښت نرم دی دا بالښت پوست دی. د soft opposite یا مخالف لغت ده hard hard معنی ده کلک یا سخت. په جمله کې داسې استعمالو this stone is hard this stone is hard معنی ده دا تیږه کلکه ده. love love معنی ده مینه. په جمله کې داسې استعمالو I love my family I love my family معنی ده زه له خپلې کورنۍ سره مینه لرم یا مینه کوم. د love opposite یا مخالف لغت ده hate hate معنی ده نفرت یا کرکه. په جمله کې داسې استعمالو hate destroys relationships hate destroys relationships معنی ده نفرت اړیکې خرابوي نفرت رابطې خرابوي. full full معنی ده ډک. په جمله کې داسې استعمالو the glass is full of water the glass is full of water معنی ده ګلاس له اوبو ډک ده. د full opposite یا مخالف لغت ده empty empty معنی ده تش یا خالی. په جمله کې داسې استعمالو the bottle is empty now the bottle is empty now معنی ده بوتل اوس تش ده یا بوتل اوس خالی ده. bad bad معنی ده بد. په جمله کې داسې استعمالو bad behavior hurts others bad behavior hurts others معنی ده بد چلند نورو ته زیان رسوي
یا بد چلند نورو ته تاوان رسوي. د bad opposite یا مخالف لغت ده good. good معنی ده ښه. په جمله کې داسې استعمالو This is a good idea. This is a good idea. معنی ده دا یو ښه نظر ده، دا یو ښه رایه ده. spend. spend معنی ده مصرف کول یا لګول یا خرج کول. په جمله کې داسې استعمالو I spent money carefully. I spent money carefully. معنی ده زه پیسې په احتیاط لګوم یا زه پیسې په احتیاط مصرفوم. او یا داسې هم ویلی شو Don't spend all your money. Don't spend all your money. معنی ده خپلې ټولې پیسې مه لګوه، خپلې ټولې پیسې مه مصرفوه. د spend opposite یا مخالف لغت ده save. save معنی ده سپمول یا ذخیره کول. په جمله کې داسې استعمالو He saves money every month. He saves money every month. معنی ده هغه هره میاشت پیسې سپموي یا هغه هره میاشت پیسې ذخیره کوي. clever. clever معنی ده هوښیار یا زیرک. په جمله کې داسې استعمالو He is very clever in solving problems. He is very clever in solving problems. معنی ده هغه د ستونزو په حل کې ډیر هوښیار ده. د clever opposite یا مخالف لغت دی stupid. stupid معنی ده بې عقل یا ساده. په جمله کې داسې استعمالو Don't do stupid things. Don't do stupid things. معنی ده بې عقله کارونه مه کوه یا ساده کارونه مه کوه. small. small معنی ده وړوکی یا وړکی. په جمله کې داسې استعمالو This car is small. This car is small. معنی ده دا موټر وړوکی ده. د small opposite یا مخالف لغت ده big. big معنی ده غټ. په جمله کې داسې استعمالو This car is big. This car is big. معنی ده دا موټر غټ ده. ملګرو د داسې نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل انګلیش ریډر سبسکرایب کړئ او ویډیوګانو باندې لایک او کمنټ ضرور وکړئ. ډیره مننه.